درناوی وړاندې کوم. پاسه خبر ګورئ، نن شپه پر دې بحث کوو چې د طالبانو دوه لیکي کېدل به بل اخره د دغه ډلې په جوړښت باندې څه تاثیر ولري او په افغانستان کې د امنیت پورې څومره تړلې مسله ده. ترڅنګ د دغه ډلې دوه منځ کېدل او دغه راز د شورا په نامه د اماراتو بل ډله او د اسلامي امارات هغه ډله چې په خوا موجوده و څه ډول کېدی شي اوس په افغانستان کې خپلو فعالیتونو ته دوام ورکړي. د افغانستان جګړه به په دې سره راکمه شي که نه؟ لا به پیچلې او د جګړې اور به لا پسې ګرم شي. بلخوا داعش په افغانستان کې موجود دی او اوس د دغه ډلو ترمنځ دغه انشعاب کومې خواته ځي. د ملا محمد رسول اخوند وروستۍ څرګندونې د ملا منصور پر ضد تند بریښي. نوموړي ویلي دي چې ملا محمد منصور البته د کفارو سره د دې په وینا چې معاهدې او تړونونه لاسلیک کړي دي او دوی ته نور د منلو وړ نه دی. په عین حال کې دوی وایي چې د امارات هم پلورلی، جهاد هم او دغه راز اسلام یې هم پلورلی دی چې دا د دغه د څرګندونو تون ټکي دي. نوموړي په عین حال کې ویلي دي چې داعش او القاعده د دوی ورونه دي خو په افغانستان کې ورته د جنګېدو اجازه نه ورکوي او بر هر هیواد کې که جګړه کوي نو ودې کړي. پایلې به په افغانستان څه وي تر بحث لاندې نیسو. اوس دم اخلو لاس سویم پس از خبر ګورې او اوس به پر دې بحث کوو چې د طالبانو دوه ډلې کېدل به د دې ډلې په جوړښت او دغه راز د افغانستان په اوسنیو حالاتو څومره اغیز پرې باسي. تر څنګ یې وروستي معلومات دا ښیي چې د یادولو وړ دي چې د دغه ډلې ترمنځ اختلافات د شدت په حال کې دي. په دې وروستیو کې د ملا محمد رسول اخوند اړوند ډلې یو ځانمرګي بریدګر د ملا محمد منصور اختر منصور په کسانو باندې برید کړی دی په زابل ولایت کې، چې له امله یې د ملا محمد اختر منصور تقریبا 15 کسان وژلي دي. دا د دې ډلې د شدت وروستۍ او تازه پیښه ده چې نور به د دې ډلې ترمنځ سره رامنځته کیږي او دغه ډله په یو بل باندې څنګه اخته شوي پر همدې مسایلو بحث کوو. راسره په سټوډیو کې همدا شیبه د پوهنتون استاد سید خالد سادات او تر څنګ یې د سیاسي چارو کارپوه ښاغلی قاضي محمد حسن حقیار دی. تاسو دواړو ته ډېر ښه راغلاست وایم. ډېره زیاته مننه کوم چې زموږ بلنه منلې ده. حقیار صاحب، پوښتنه له تاسو پیلومه، دغه انشعاب او درس یو د طالبانو په منځ کې را ایجاد شوی او اوس په یو ډېرې لویې کندې بدلیږي د دغه وروستي ځانمرګې برید څخه همداسې ښکاري. تاسې څنګه ارزوئ بالاخره د دې ډلې برخلیک کوم خواته روان دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. په وروسته پاتې هیوادونو کې په خصوصي توګه په مجموع کې په نړۍ کې دا دود ده چې په حزبو کې انشعاب راځي، تفرقه راځي، اختناف پکې راځي. خو د طالبانو په منځ کې دا لومړی ځل دی حقیقت صاحب چې دغه ډول یو قوي درز راځي. اوس ګوري چې دوی خپل منځ کې بریدونه ترسره کوي. یعنی دا واقعیت ده چې طالبان په منځ کې تر اوس پورې دومره غټ انشعاب او دومره غټ اختناف نه و راغلی. تر اوس پورې وښکاږو کې د طالبانو په عمارت کې وحدت وساتنه شو. خو ګوري دا پدیده هم انسانان دي، افغانان دي، د دې وطن بچیان دي. هماغه فرهنګ چې په نورو افغانانو کې شته په دوی کې هم شته. او تر څنګ دې ټکو ته باید پام وکړو چې طالبان د نړۍ د یو غټ قوت سره جنګېده، د امریکا سره، د ناټو سره جنګېده، د نړۍ 15 استخباراتي کړۍ په دوی کې کار کوو. نو د دغه درد راتګ دا په دغه صحناتو کې ډېر غیر مترقبه نه وو. دا چې تاسو چې نن په دې باندې ځانمرګې برید شوی ده، د یو ګروپ دخوا نه، د دویم ګروپ باندې نه، د غونډه نړۍ د افغانستان مطبوعاتو، د نړۍ مطبوعاتو دا خبر خپور کړی او تاسو واره چې دا برید وروسته د هغه نه چې تېره ورځ طالبانو د داعش هغه اته تنه کسان چې د موږ څو تنه هزاره هېوادونه شهیدان کړي وو، هغوی طالبانو دا د داعش کسان اعدام کړل. نن د داعش د کسان دخوانه د طالبانو په صف باندې ځانمرګه شوی وو چې په وتکه سي دغسې په شخه کې به وژنې دي. دغه کومې سرچینې د حوالې نه تاسو دا خبره کوئ؟ تر هغه ځای پورې چې اوس معلومات تر اوسه پورې تازه موجود دي، دا دي چې د ملا محمد رسول اخوند کسانو ځانمرګې برید کړی، د ملا محمد اختر منصور په کسانو باندې چې د دوی 15 کسانې وژلي دي. هغه څرګندونې هم یو ځل بیا یادوو چې نن ملا محمد رسول اخوند په خپلو خبرو کې کړي دي. هغه د کفارو غلام بللی دی، هر هغه ډله چې ده اسلام یې وایي پلورلی دی، جهاد یې پلورلی چې ده، په خپله یو تند غبرګون ښیي. نن تاسو که د نن رسنۍ وګورئ، هم افغاني رسنۍ هم بهرنۍ رسنۍ،
د ټول خبر هم دا و چې دغه ځانمرګ داعش کړی ده. دغه رسنۍ کومه ده مشخصاً که تاسې حقیقت سره جوړ کړئ؟ دا د لومړی وار ده چې تانې اورم چې ګویا دا ځانمرګ د بده باندې طالبان کړی وي. تاسې د نن ورځې به انټرنیټي سټونو ته ورشئ، د حتی مهمې رادیوګانې واورئ، بار هغه دا مهمه ده چې دا ځانمرګ کېدای شي نوم یې واخلئ، کومه رسنۍ دا خبره کوي؟ جدره که ما دقیق پیدا نه دي، ما زه خو رسنۍ غونډې اورم، د رادیوګانې اورم، د سټونو ګورم، خو دا خو په ذهن کې نه کوم چې کوم خبره خپور کړې ده. خو رسنۍ قاطع اکثریت رسنۍ خپور کړې ده. دا هم د امکان وته نه ده چې د اختر محمد منصور په کسانو دي دا نور برید وکړي، ځکه چې یو پر چې جنګ شروع شو، پر درد راغی، پر چې اختلاف راغی، بیا مسنه جنګ شروع شي، بیا که ځانمرګ وي هم په څوک پرې صرف نه کوي، که راکټ وي، که پیکا وي، که دشکه وي. یعنی دا کار که د طالبانو په صف کې د محمدرسول کسانو په د اختر محمد منصور په کسانو باندې کړی وي، دا هم ناشونې خبره نه ده او د غیر مترقبه خبره نه ده. خبره دا ده چې د دوی دواړو ترمنځ افتراق راغی، د دوی دواړو ترمنځ اختلاف راغی. یو اړخ کمزوره دی، یو اړخ قوي ده. کوم اړخ ډېر قوي ده حقیقت سره په نظر؟ اوس خو تر اوسه پورې خو د طالبانو مهم اړخ ده د اختر محمد منصور اړخ ده. دا نور کسان خو نوی انشعاب کړی ورنه، دوی په هغومره قوت کې چې هغوی دي، ځکه چې د هغوی ته د طالبانو د یو ویشت کلنه هفته هغوی ته پاتې شوې ده، د تشکیم او د تعیناتو دغه اډانه هغوی ته پاتې شوې، دوی خو تر انشعاب کړی ده. په د دوی په صف کې څوک دوه درې کسه داسې شته ده چې هغوی مطرح کسان دي، نظامي کسان دي، خو هغه قوت چې هغوی سره شته دوی سره نشته ده. یعنې که انشعاب غټ وي، که وړوکی وي، په ځانګړې توګه په داسې شرایطو کې چې طالبان د سختو ګواښونو سره مخ دي، د سختو دردونو سره مخ دي، دغسې انشعاب د شک پرته په دوی باندې بد تاثیر کوي، د دوی سفر سره اغېزمن کېږي. که ډېره زیاتونه حقیقت سره بېرته راګرځم، ښاغلی ساده، ستاسې په نظر، ستاسې اطلاعات څه ښیي، دغه برید څه ډول ترسره شو؟ بالاخره که چیرې واقعا د ملا محمد رسول اخوند لخوا د ملا منصور په کسانو باندې دا برید شوی وي، راتلونکي د طالبانو د ډلې تاسو څنګه ارزوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلام وړاندې کوم تاسو ته، د میز میلمه همدارنګه د رادیو تلویزیون لیدونکو ټولو. ګوري، یو خبره ډېره مهمه ده، هغه دا ده چې دغه برید که موږ هر څومره وڅېړو دا معنی نه ورکوي چې آیا برید د ملا اختر کسانو کړی که نه د ملا رسول کسانو. مهمه دا ده چې د دوی ترمنځ دغه درز، د دوی ترمنځ جګړه، د دوی ترمنځ د جګړې شدت او بالاخره په د افغانستان دولت ته مستقیمې اغېز، دا ډېرې مهمې خبرې دي. ګوري، د درېیم نړۍ هیوادونو خصوصا بیا وروسته هغه هیوادونه چې هغه د جګړې څخه وروسته راوتلي هیوادونه، هغه د پوسټ وار هیوادونه وي، یا د هغه هیوادونه چې جګړه تجربه کوي. افغانستان په عین زمان کې لکه له یوې جګړې څخه راوتی هیواد دی، اما په له بل بوت څخه موږ تعریفو، له بلې زاویې څخه تعریفو، افغانستان په جګړه کې ښکېل هیواد دی. بینن په داسې هیوادونو کې دغه نهضتونه او غورځنګونه چې دي، که هغه د جګړې غورځنګونه وي او که د ډیموکراټیک غورځنګونه وي، هغه واحد دریځ اخره پوره شي خپله کولی. مثلا تاسو پاکستان ته وګورئ، دغه د مودودي یو ګوند، ولې نن سبا نن هلته پنځه اسلامي او هغه کوم مذهبي ګوندونه وجود لري. حاضر قیاس بنګلادیش کې تاسو وګورئ، په افغانستان کې وګورئ، یعنی د طالبان هم یو جګړیزه کتله وه، تر اخره پورې دا تضمین نه پاتې کېدلی شو چې هغه دي واحد دریځ پاتې شي یا واحد ادرس پاتې شي. مهمه خبره اوس دا ده چې آیا د دغه جګړه د افغانستان پر حکومت اغېز څومره دي؟ دا ډېر مهم سوال دی. ګوري، په دې کله چې د ملا محمد عمر د مرګ خبر خپور کېږي او دوه کاله د هغه د مرګ خبر پټ ساتل شوی، اوس په دې کې یو غټ رمز، یو غټ راز، او هغه راز دغه ورځ ته و، لکه اوس چې طالبانو دغه ویره احساس کړه که دوه کاله مخکې، یا د ملا عمر د مرګ پر مهال باندې د ملا عمر د مرګ دغه خبر خپور شوی، یعنی دوه کاله مخکې و طالبان ویشتل شوي ول، یعنی که هغې څخه مخکې. مهمه استاده چې طالبانو دا خبر همدې دپاره نه خپروه چې تر څو وکولی شي دغه خپل غورځنګ، دغه خپل تحریک، او بالاخره دغه خپل درس واحد واحد تعریف کړه، واحد یې وساتي. او تر یو ځایه پورې همغسې وشول. ملا محمد عمر مړ و، زموږ د ولسمشري ماڼۍ څخه د هغه په نوم باندې پیغامونه تلل او هغه ته مبارکي وګانې ورکول کېدلې، بالاخره هغه څخه مننه کېدلې چې نو هغه څه دي چې دغه د جګړې په بطن کې وي، د جګړې په تعریف کې وي. اوس خبره استاده چې طالبان ولې دې حد ته ورسېدل؟ طالبان څنګه چې زه فکر کوم چې د افغانستان حکومت لپاره یو خبره ډېره مهمه ده چې که موږ په دې خوشبین اوسو، یا موږ په دې خوښ اوسو، خصوصا زموږ سیاستوال چې د طالبانو ترمنځ په جګړه او د طالبانو ترمنځ د جګړې شدت د دې باعث کېږي چې طالبان د کمزور شي، موږ لپاره د افغانستان حکومت لپاره جګړه جګړه ده. مقابل کې که ملا منصور ده هغه هم جګړه کوي، او که ملا رسول ده هم جګړه کوي، هغه دپاره کوم نرم دریځ نشته. ښه حالت به هغه وي، نیکمرغه حالت به هغه وي چې کوم ډلې طالبانو د افغانستان. خو دلته ساده صاحب یو ډېره پیاوړې پوښتنه دا رامنځته کېږي، کله چې په یوه ډله کې منځ کې دوی خپلو کې سره ونه پیژني چې دا د ملا منصور کس دی که دا د ملا
محمد رسول کس دی، فکر نه کوي چې دا ډله به په خپلو کې سره واچوي، او فکر نه کوي چې دا هماغه وخت دی چې د طالبانو د ورکاوي سیزن یا موسم رانږدې کوي. زه په دې یقین نه لرم چې دغه جګړه د دومره قوي شي طالبان ترمنځ بالاخره دوی د صحنې څخه حذف کړي. طالبان چې څومره قوي ملاتړ تر شا لري، خصوصا ډېر قوي لوبه چې دوی شروع کړې ده په ډېر لویه کچه، دا د بل زاوی نه که موږ تعریفو، هغه دا معنی ورکوي چې هر کتله چې د افغانستان حکومت پر وړاندې جنګیږي، یعنی جګړه چې څومره شدت اخلي، زه په دې یقین لرم چې شاید طالبان دغه اختلافات یو تر حده پورې ویسي، شاید قرباني ورکړي یا په خپل منځونو کې ډېر خلک د دوی هغوی ترمنځ تلف شي، اما بیرته به یو هغه کتله او هغه استخباراتي حرکتونه چې طالب یې رامنځته کړی بیرته کولی شي سره یو ځای کړي، بیرته کولی شي د طالبان ترمنځ پخلاینه وکړي، یا یو واحد جنگي کتله ترې جوړ کړي. د دې یقین او دغه شک تاسو لرې مه بولئ، خو ځانمرګ برید تاسې دا ابتدا نه بولئ چې دا یو غټ تلفات، یعنی ما وویل چې تلفات به نورم ورکوي، اما په کلي ډول یا په تمام معنا د افغانستان له صحنې څخه نه شي حذف کېدلی، یا په دې جنگي صحنې څخه نه شي حذف کېدلی. صدر تاسې د مولا محمد رسول هغه اعدام په پام کې ونیسئ چې وایي مولا محمد اختر محمد منصور البته د اسلام په پلورلو باندې تورنوي، دوی د جهاد په پلورلو باندې تورنوي، او دوی وایي چې د کفار غلام ګرځېدلی دی. تاسو فکر کوئ چې دا خبرې به د دې ډلې ترمنځ چې دوی ډېر حساسیت په دې مواردو کې جوړجاړي ته بیرته لاره هواره کړي؟ ښه، تر یو ځایه پورې اختلافات بالکل قوي دي، شدید دي، زده نه ردومه، ولی کېدلی شي په لنډ وخت کې یا مثلا د جګړې په پایله کې شاید دوی یو حد ته ورسیږي، دوی یوې ګډ دښمن ته ورسیږي، د ګډ دښمن تعریف لپاره بیا سره یوځای کیږي، یا دغه مشران چې دواړه مزون کې د خپل مزون کې اختلافات لري، شخصي اختلافات، خصوصا دا یو طرف ته وګرځي، یو کناري ته وګرځي، بالاخره بیا سره یوځای کیږي. ما د پر هدف ته د افغانستان حکومت باید کم تعریف له جګړې څخه کوي، هغه د جګړې خاتمه ده. دا چې حکومت څه وکړي اوس کولای شي په دې بیا راشو که وخت پات شو. اوس مسله دا ده چې ښاغلی حقیار ساسې په نظر که چیرې طالبان په همدې ډول دوام ورکوي لکه هغه ډول چې پوښتنه مطرح شوه، فکر نه کوي چې دا هماغه وخت دی چې طالبان به په خپلو کې سره وخوري، او د دوی د ورکاوي هغه وخت رسیدلی دی چې په یو بل کې سره واچول شو، او د دوی ترمنځ به جګړې دې خواته به داعش فعالیت کوي، او هغه بل مخالفه ډله چې دوی بولي افغان دولت او افغان امنیتي ځواکونه دي. د طالبانو د دواړو اړخونو ترمنځ جګړه د چر پیدا شو دی په زابن کې ده، زابن او هغه په دوو سیمو کې، نور د افغانستان درې سوه پنځه پتیا څنګه شپته ونسوانیو کې د اختر محمد منصور ډنګ ده په ځینو کې، دا نور مشته دي خو په نورو سیمو کې دا دا ډول برخورد نه دی شوی. په څومره ولسوالیو کې تاسو دا ونه کړ؟ یوازې په دوو کې دا جنگ شوی دی. نه، څومره ولسوالیو کې لا هم د دې دوړو ډلو کسان موجود دي ساس په نظر؟ په پټ او ښکاره، په کم او ډیر، په نسبي توګه د افغانستان تقریبا د افغانستان په ګوډ ګوډ کې په هر سیمه کې شته دي. دا چې په ځینو سیمو کې ډېر مطرح دي، ځینو سیمو کې کم مطرح دي، ځینو سیمو کې جبهې جنګ کوي، ځینو سیمو کې چریکي ده، جدا خبره ده. که نه دا به تاسو مره سره ومنئ چې د افغانستان یو ګوډ یو ولسوالۍ حتی ارګ هم د طالبان خوندي نه ده، حتی دغه مرکز هم د طالبان خوندي نه ده. دغه تاسو تنظیم مخکې هم د درې واره بریدونه شوي دي. طالب څوک دی ستاسو په نظر؟ ګوره، نه نه، زه دې ته نه یم چې په ارګ که توګه دی، یا تاسو ول چې خواندی نه دی، خو هغه کس یو سپار کې نه نه ګور تاسو نه کې پدیم د پم دیار باندې د تنګ باندې برډو نه شو، پم دی دفاع وزاره باندې برډو نه شو. هدف مده نه چې پارک کې مزیر نه ده، هدف مده چې تنګ باندې راځي ورته په دغه سیمه د ګوا خو د برډ سره مخامخ کوي شي. نو دغه د تنګ باندې ترمنځ د کم کشمکش ته پیدا کړ شو، ده د دوی ترمنځ درز نه ور پیدا شو، ده د دې پر بحث کیږي داسې منځګړي تنګ باندې شته، دغه د طالبانو په صف کې خیراندې شکاسان دغه د پرشته دي چې د دوی دوه ترمنځ دغه تفرقه د مین جوړې دوسم کوشون روان دي، دوسم هڅه روان دي، تر څنګه دا ګور مهمه ده چې یعنی تاسو دا پایوان جوړیدونکې بولی په داسې حال کې چې یو ځل بیا هم دغه څرګندونې د ښاغلي رسول اخوند یادونه شي، دوی په ملا محمد منصور باندې ډیر توند تورونه پوری کړی دي چې هغه فکر کوي بیرته دی وبشي یا د نرم شي. به د شک تر دې ډیر د افغانستان په جهاد کې د رهبران ترمنځ تر دې ډیر توند برخودونه شوی دي، تر دې ډیر زیګ خشن چمن شوی دی. خو بیا په یو می سر نه دی، په یو سر کې سر نه دی، په یو سر خان سره ډوډۍ خوري. همدمونږ تاسو د دې صحنې شاهدان یو. همدا اوس په افغانستان کې وینو، په دې ښارونو کې وینو، جهادي رهبران اکثر دغسې وو. که اوس دغه حالت تاسو د افغانستان د اوسنیو شرایطو لپاره په ګټه بولئ که په زیان بولئ؟ نه،
دا شهرت په هیڅ ترتیب د افغانستان په ګټه باندې نه دي، ځکه په ګټه نه دي چې که د اختر محمد منصور کس وژل کېږي هم افغان ده، که د محمد رسول کس وژل کېږي هم افغان ده، که اردو وژل کېږي هم افغان ده، که پولیس وژل کېږي هم افغان ده، او دغه زیان به د افغانستان حکومت د ستونزو سره مخ کېږي، د امریکایانو د ستونزو سره مخ کېږي، ځکه چې حکومت او امریکایانو چې موږ د طالبانو سره څومره کوو چې څو د څومره د مفاهمې او د مذاکرې خبرې وي، نو به یو ادرس ښه ده که څو درس نه ښدي، بیا دا ښه ده چې یو اړخ یو درزو ټکو شي که څو دروځي، اوس خو یو تصمیم و، یو مشر و، یو پالیسي و، یو اداره و، یو تصمیم و، اوس به دوی اختر احمد منصور ته جدا ورځي، دوی ته دوی نور ته به جدا ورځي، که نور ګروپونه په داسې هغه ته به جدا ورځي، یو بر سره څومره کوي، یو بر سره نه کوي، یو بر سره خبرې کوي، جګړه پیچلې کوي او د سولې پروسه هم همدغه ده، جګړه پیچلې کوي، بټه پکې پکې دا ده سره ده چې محمد رسول خو د مانده نجد صاحب دوی دوخانه د اختر احمد منصور په ادرس ډېر سپکې خبرې شوې دي، خو تر اوس پر د اختر احمد منصور د بیاندویانو دوخانه د هغه دوخانه حتی د دوی ځواب نه دی ورکړ شوی، دوی ته په کومه ترخه لهجه نه ده کارول شوی، د دوی په اړه باندې سکوت شوی ده، په دې مانده چې هغه اوس په دې فکر کې دي چې څنګه دغه درد د منځه یوسي، څنګه منځګړي کسان وګرځي دوی سره یوځای کړي. خو دلته خو رپورټونه ښایي چې بریدونه پیل شول. ګور نه اوس خو شوي دي همغه دا خو شوي دي، خو یعنی که چیرته د سولې مذاکرات کېدل حد اقل که تر لفظونو پورې خبره پاتې وه، دا به په دې معنا وه چې جوړه رامنځته شي. اوسنیو حالاتو کې تحلیل او فرضیه اوسنیو حالاتو کې خو هغه ظاهر نینو چې د دواړو ترمنځ کشمکش پیدا ده، خو دا پیشبیني سړی نه شي کوی، دا وړاندوینه نه شي کوی چې ګویا دا جنگ به دوامدار پاتې شي، یا به طالبان دومره په خپلو ملزو کې سره ونښي چې حکومت به ترې پاتې وي، امریکا به ترې پاتې وي. بېرته راګرځم سادات، ستاسې نظر په یو بله موضوع کې غواړم. طالبان چې کله د طالبانو په منځ کې درز ایجاد شي او دوی یو بل ته ټوپکې سره تاو کړي، دلته داعش په افغانستان کې موجودیت پیدا کړی، لوبه څه ده؟ که چیرې هغه فرضیات چې تر اوسه پورې یو ډیر کم تحلیلونه په دې برخه کې موجود دي چې زمینه دې ته جوړیږي چې طالبان خپلو کې سره واچول شي او داعش له اړخه یې تیر شي په افغانستان کې بالاخره وپړسول شي او نفوذ پیدا کړي. ګوره، یو تحلیل د داعش په افغانستان کې دا ده چې داعش کله چې افغانستان ته راغی، خصوصا جنوب ته، ظهوري په زابل کې او په اورزګان کې نور ځینې کوشل، ډېر سخت مقاومت سره مخامخ شول، بالاخره ماته وخوړه، بیا د افغانستان د ختیځ څخه شروع وکړه. مخکې د هغه نه چې ختیځ ته راشي، شنوارو ته راشي، کوټه بټه کوټ ته راشي، هغه نه مخکې تاسو ویل چې په زابل کې دي ظهور وکړي یا په اورزګان کې، هلمند کې. ولې د پروژې اصلي هدف بل دا و چې راځه په طالبانو کې داسې خلک چې هغه د داعش مخالفین او هغه د طالبانو نه جدا کړه، طالبانو ترمنځ انشعاب واچوه، دفتن یا په غیر مترقبه حالاتو کې د مل عمر مرګ افشا کیږي، بلاخره طالبان انشاب، یعنی زه په دې یقین درم چې د طالبانو په دې انشاب کې، طالبانو په دې درس کې د داعش لاس به وي. هغه او یو ډله چې د مل منصور هغه د طالبانو حتی داعش هغوی سره همکاري کوي، د داعش جنګیالي هغوی سره، خصوصا ازبک جنګیالي سره، چچن او عرب جنګیالي سره شته. یعنی هغه طالبان چې هغه داعش هغه د صحنې څخه حذف کړل او د جګړې مخاطبین یې کړل، او دا د پروژې یو هدف، یو تحلیل دا هم کېدلی شي. بله مهمه خبر دا ده چې داعش شاید له دین شاب څخه پاینده کې ډېره ګټه واخلي. بسترسازی مخکې د طالبانو په واحد دریځ کې نه شو کېدلی، له دې وروسته به په اسانۍ سره وکولی شي په افغانستان کې دوی د بسترسازۍ لپاره یا د خپل د آینده پلانونو لپاره یو پناهځایونه جوړ کړي، او خصوصا وکولی شي طالب سره دوی یو کمپرمایز ته ورسیږي، او هغه کتله چې دوی به داسې یو فرمول باندې کار وکړي چې څه د داعش څخه واخلي او څه د طالب ته ورکړي، چې اوس لګیا دي په عین زمان کې هغه طالبان چې د ملا رسول په جبهه کې دي او د ملا اختر، نو بنان داعش دا فرصت ترلاسه کړي تر څو خپل مخالفین له صحنې څخه حذف کړي. اوس په افغانستان کې هڅې دا روانې دي چې د طالبایزیشن هغه پروسه چې پخوا موجوده وه اوس په داعش کېدو باندې بدل شي، او هماغه طالب کنورټ یا تبدیل کړی شي په یوه داعشي باندې. ښه، په ما مخکې مې ویل په تمامه معنا باندې د طالب خپل سیاسي صحنه، دغه طالبانایزیشن فکر چې دی یا د طالب کېدلو فکر، دا په تمامه معنا داعش ته نه پرېږدي، ځکه داعش یو کال کېږي رامنځته شوی دی. ولې طالب وایي چې ما دیارلس کاله جګړه کړې ده، حتی زه 1906 نوي کال نه دي وخته په افغانستان کې جګړه کوم، نو بیا خپل سیاسي امتیاز به هیڅکله داعش ته نه ورکړي. دا طالب دلته بیا د دې ډلې ترمنځ انشعاب او د دوی په منځ کې د دوو مشرانو ترمنځ تقابل، او بیا ځینې رپورټونه داسې هم دي چې یو شمېر د اوسني داعشیان چې دي دوی خپله طالبان دي، دا به په خپله کرا کرا فکر نه کوي، زمینه دې ته مسایده کې چې دواړه له دې دواړو اړخونو راکم شي او د درېیم اړخ چې داعش نومیږي دې سره ورجذب شي. ښه، د ما مخکې وویل چې طالبان داعش ته خپل ځای نه پرېږدي، اما یو جوړجاړي ته شاید ورسیږي، یو کمپرمایز ته ورسیږي تر څو داعش خپلې موخې ترلاسه کړي. داعش لپاره دا مهمه ده چې زه په افغانستان کې څه کول غواړم، ولو که د داعش، یعنی د عمومي طالبانو دواړو ډلو سره به دا تفاهم دوی وکړي. نه، د هغه طالبانو سره چې اوس دوی سره په یو لاین کې ولاړ دي او دوستانې خطاب کړي دي، یا دوی سره په یو لیکه کې دي،
او هغه طالبان او بیات کړل لکه د ملا منصور ډاله چی دوی سره د ملا رسول د خبر په اساس چی د داعش ډلې د ملا منصور د خلکو سره کومک کی چی چچن جنگیالی شته حتی سروس او کورنۍ زابل تر اغلی مس شوی د هغه راپورونه چی شاید یاته شي یا نوي شي ولی لدی شخص خمنګ سره نشه پټوله او کیدشت یقین باندې هم تبدیل شي مهمه خبره بل چی ډیره مطرح کیږي هغه د روان حالت په افغانستان کې جګړه چې په هر قتل کې وي د هر قتل په لیول باندې وي او هر څوک کې د افغانستان حکومت پر وړاندې جنگي گیا د جګړې فرمول چې هر څوک هغه د افغانستان په ګټه نه ده د افغانستان په تاوان ده ولو که ډیره یو نرمه قتل را پسیږي شاید یو کال وروسته افغانستان حکومت سره کینی نو دا هم د افغانستان په نقصه د افغانستان په زیان ده ځکه دغه جګړه خپل نور جګړې زیږي دغه جګړه خپل افغانستان د پرمختګ څخه ساتي جګړه خپل دا معنی ورکوي چې موږ نړیوال ته وښیو چې موږ ته د سولې حالې ځلې که معنی نه لري موږ ته کوم دغه ډیموکراسي که موږ ته کوم معنی نه لري یا بنا موږ خپل ناکامي په خپل په زور باندې ثبوت کوو نو زه فکر کوم د طالبانو ترمنځ دغه اختلافات او دغه د جګړې شدت دا اگر چې طالبان لپاره به دومره مهم وي نه وي دغه لپاره د خپلې ګټې او نقص اما د افغانستان لپاره د افغانستان د خلکو لپاره خصوصا زمونږ اساسو دغه واحد جغرافي د ارزښت لپاره ډیره په نقص باندې ده او زه یقین لرم چې دغه جګړه کې چې شدت عمومي شاید افغانستان حکومت یا زمونږ اساسو دغه اوسنی حکومت له دومره مبهم تعریف سره مخ شي یا له دومره مبهم آینده سره تعریف شي شاید دغه د سولې خبرې په کلي ډول په تمام معنا یو خواته بیا د فرصت په توګه وګورو فکر نه کوي چې هغه ډله به په خپل کې سره چنګاوي دلته به افغان ځواکونو لپاره یو ښه فرصت وي چې دواړه په نخه کړي ځکه هغوی په خپلو کې مصروف شي ښه که د طالب ترمنځ دغه اوسنۍ جګړې شدت دومره ډېر وي زه په دې یقین نه لرم چې هغه سیمې دومره امن کې پاتې شي یا نسبي ډول امن دې راشي چې زمونږ امنیتي ځواکونه هلته عملیات وکاندي یعنی هغوی دپاره بیا جګړې دپاره چې ټوپک هغوی په اوږه کېږدي نو خپله انرژي په دښمن مصرفوي د افغانستان حکومت له دواړو جبهو دپاره د دښمن په نوم باندې تعریفېږي ښه حالت به هغه وی نیکمرغه حالت دواړه جبهې که وګورو او که یوه جبهه وګورو چې اوس په منځ کې سپلټ شوی نیمای شوی ده داسې وګورو فکر نه کوي چې دلته قوت دوه برخې ویشل کیږي او دلته افغان ځواکونو ته یو فرصت له دې امله ده چې دوی خپلو کې سره نښلي خپلو کې چنګو کیږي ښه د جګړې دغه شکل کې وګورو طالبان ترمنځ دا بیا دومره قوي نه ده چې په ټول افغانستان کې د طالبان په خپل منځونو کې سره کې وځي ډېره زیاته وروستۍ مسله له تاسو سره ښاغلی حقیار مطرح کوم تاسې دا منئ چې ملا محمد اختر منصور دی د داعشیانو د پړسولو دوی ته د زمینه سازۍ لپاره رامنځته شوې یو پروژې برخه اوسیږي او بالاخره هغه ډول چې سادات صاحب ورته اشاره وکړه دلته هغه بل تور چې ورباندې پخپله د ملا محمد رسول اخوند لخوا لګول شوی دی حقیقت دی ولې ګورې داعش د یو نوې پدیده ده په افغانستان کې او اختر محمد منصور یو شکنه کې د ځای پیژنم او په افغانستان کې مطرح ده خو طالب هم یو نوې پدیده و هغه وخت چې نوې رامنځته شول ناګهاني لکه د داعشیانو په څیر راغله تاسو دې ټکي ته اشاره وکړه چې اختر محمد منصور د داعش پړسیدو په خاطر جوړ شوی د واقعیت نه لري داعش نه ورپیدا شوی ده د داعش او طالبانو ترمنځ فکري اختلافات دي څنګه قوي اختلافات دي په اهدافو کې فرق ده تاسو هماغه کسان چې د افغانستان د استخبارات د پروپاګند کې وجوګیا داعش او د طالبانو نه جدا شوی نوی ګروپ مننه د دې ګروپ چې دوی دواړه سره یو دي او دوی دواړه سره په ګډه د اختر محمد منصور په ضد جګیږي خو همدغه مننه نوی مرکه ما واوره ده د اختر محمد د دوی د مشر محمد رسول مرکه ما واوره ده په ډېر صراحت سره ویل چې داعش د افغانستان کې ځای نه لري موږ داعش ته په افغانستان کې اجازه نه ورکوو موږ ورته جنګیږو موږ مخه نیسو دې ټکو ته هم اشاره کړه چې د دوی ترمنځ فقهي اختلاف ده داعش چې ده دوی اهل حدیث دي دوی په مذاهب باندې په تقلید باور نه لري او د افغانستان طالبان دوی د حنفي مذهب پیروان دي حتی په ډېر موردو کې سره یبه پسې لمونځ نه کوي مسله دا ده حقیار صاحب چې اوس دغه داعش چې رامنځته شوی دوی هم د ډیرې د اسمان نه راځي او کله چې موږ وایي د پړسوب او د پراخولو مسله رامنځته کیږي نو دلته پروژه هغه ډول چې تحلیل تر اوسه موجود ده چې همدا طالبان بدل کړی شي په داعشي باندې دغه ذهن د دغه شاد نشته ده چې ځینې حکومتونه او ځینې استخباراتي کړۍ به په دې هڅه کې وي دا کار به غواړي خو نه به په دې کار کې موافق شي او نه د دې دپاره د افغانستان شرایط برابر دي خو هغه ډول چې اوس د داعش جوړښت ته تاسې وګورئ حقیار صاحب لومړیو کې چې راغله څو ډېر کمو ځایونو کې وو خو اوس ورځ تر بلې ګورئ سرونو پرې کولې پیل کړي دي د افغانستان په بېلابېلو سیمو کې فعالیت پیل کړی چې دا پخپله د دوی د وسط زیاتېدو ښکارندوی ګورئ د افغانستان عیني واقعیتونه که ته وګورئ لومړی داعش
په زابونو په ورځو کې راپیدا شو، خو په دې ځای کې په فشار راغی، ننګرهار ته لاړ. ننګرهار کې په فشار راغی، بیرته ګروپونه دې ته راغلل. هماغه څو کسان دي اوس ننګرهار کې هم دي، زابل کې هم دي، ځینو نورو ننګرهار کې. په ننګرهار کې ډېر د پخوا په نسبت ډېر کمزوري شوي دي، کم دي. او په زابونو کې په دې سیمو کې پیدا شوي دي. تاسو وکتل چې تنه اته تنه په دې د پرون غورو سره اعدام کړ. که د دوی ترمنځ همغږي ډېره زیاته مننه کوم، بسنه دغه ته که ساده مې خپل موضوع سره جنګیږي کور موادان ډېره زیاته مننه کوم. له تاسو دواړو څخه چې زموږ بلنه منلې وه ګران لیدونکو، پاس از خبر په همدې ځای کې رانغاړو. راتلونکي خبرونه مو تحول د لطیف محمود به کوربتو پر غاړه ولري. تر بیا په پاک الله سپارم.